طالبانو ته د اسدالله خالد سخت خبرداری او افغان ځواکونو ته نوې جنگي الوتکې ورکول. سلامونه لیدونکو، دغه ویډیو تر پایه وګورئ او بینه ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان د ملي دفاع سرپرست وزیر وایي د سولې له خبرو سره هم مهاله د خونړیو جګړو دوام د منلو وړ نه دی. نوموړي نن په یوې غونډه کې د خبرو پر مهال وویل دی هیله لري چې د سولې خبرې یوې پایلې ته ورسیږي، خو د طالبانو له لوري د تاوتریخوالي دوام دا ښایي چې دغه ډله د سولې لپاره رښتینې اراده نه لري. د خالد په خبره دا به ښه وي چې خبرې پایلې ته ورسیږي، خو که طالبان د زور له لارې واک ته د رسیدو هڅه وکړي نو بریالي به نه شي. خالد زیاته کړه دوی د ارزښتونو لپاره جګړه کوي او افغان پوځ د دې وړتیا لري چې د دښمن پر وړاندې مبارزه وکړي. اسدالله خالد وایي هیڅوک د پاکستان یا بل هیواد په فرمایش د افغان پوځ د ماتولو کوښښ نشي کولی او دا خیالونه د عملي کېدو وړ نه دي. هغه یو ځل بیا ټینګار کړی چې په ټوله معنا د بین الافغاني مذاکراتو ملاتړ او دفاع کوي، خو که خطرونه رامنځته کیږي پر وړاندې د درېدو وړتیا لري. امریکا افغان پوځ ته 4 نورې سوپر توکانې الوتکې ورکړي دي. په همدې مناسبت په جوړو شوو مراسمو کې د افغان پوځ چارواکو وویل چې دوی دمګړی پیاوړي هوایي پوځ لري او د خطرونو پر وړاندې مقابله کولی شي. د دوی په خبره د نوې I-29 سوپر توکانو الوتکو په ورکړه به د دوی الوتکې ډېرې شي او د پوځ د پیاوړتیا سبب به شي. افغان چارواکو د پوځ د روزنې په برخه کې د بهرنیانو په تیره د امریکا او ناټو له مرستو مننه کړې ده. بلخوا امریکایي چارواکو هم په دې مراسمو کې د خبرو پر مهال وویل افغان پوځیان دمګړی پیاوړي شوي او بریالي شوي چې د ترهګرو پر وړاندې اغیزناکه مبارزه وکړي. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو یو قمندان په خپلو خبرو کې وویل چې امریکا او ناټو د افغان ځواکونو پیاوړتیا ته ژمنه ده او د دغه پوځ د لا پیاوړي کولو لپاره به د خپلو همکاریو ته ادامه ورکوي. د په خبره د یادو الوتکو په ورکړې سره به افغان پوځ نور هم پیاوړی شي او په راتلونکو میاشتو کې هم افغان پوځ ته د ګڼو الوتکو د ورکړې پلان لري.